هايلكس ده ده بريوس دي 2003 موديل ډیر خوندور شورت وګوري دې دا یو شوش ته ساتي ډیر هغه دی بینټلی هغه کواده 2003 موديل نو ایکس آر بند دی او استا رنج روور ولاړ دی دا به نور څونه دروند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. روژه د اخری ورځې مو په خیر. بد خبر دا دی چې ما خپل موټر ټیوټا کورولا 2001 ماډل خرڅ کړل. ښه خبر بیا دا دی له خیر سره چې نوی موټر رانیسم. هغه هم له خیر سره د دې وارې مې هدف دی، ټارګټ مې دی هایبرید موټر. دا تیر موټر یا دا ټیوټا کورولا مې ولې خرڅ کړل، دا علت دا دی چې مصرف یې زیات و، 1.8 یا 1.8 ماشینې و د هغه. نو خلک وایي نن سبا چې هایبرید موټران چې دي هغه کم مصرف کوي، په بدې خاطر هغه موټر مې خرڅ کوي. نو په هغه موټر په قیامت چې بل هایبرید موټر رانیسم، ګران یې نه رانیسم، سیم په هغه چې مې په څو خرڅ کړی دی، نو په هغه باندې بل هایبرید موټر رانیسم. نو اوس هم سهار دی، هم روژه ده له خیره سره. نو ځمه له خیره سره د افغانستان کې د جاپاني موټرانو هغه ستر مرکز ته، نو ویش او بولدک ولسوالي، نو راځي له خیره سره ډایرکت ځو بولدک ته. نو دا هغه کوا ده 2003 ماډل، نو ایکس آر بند دی او کیا کراس اوور ایډیشن دی چې دننه یې هم در باندې ووینم. دا تقریبا په 2200 وای. وزر و دو سوه دالر شاو خواهی اکوا دا وزر تلس مردل. او داغ پریوس دی، پریوس دا با روز تراسو یه واری با دادر بندی ووینا. هایلکس دا دا چو مردل دا؟ دویش شل بیوا ماشاءالله دی ورسره ای دا خونه وینه موټر موټر دی وی موټر تر موټر فرق یغه نو دا شی نه دی خوندور موټر دی. اشورته وګوري هایلکس ټیوټا هایلکس ډیر خوندور ماشاءالله. اسی اره دغه پر کم د شخماری رنگ دی بیخی، اما د خلکو په استلا د شخماری رنگ دی. نو دا شورته وګوري دا ټول موټر باندې ټول نواری ده دیا. نو موږ به اوس تر دغه تیر سو پیل حال، نو پیل حال به تر دغه تیر سو. دا موږ ته واره نه کوي پیلن راځي. هغه سور رنگ چې دی پریوس هم ګور او بیا هغه اکوا نو دې ته وګوره ډېر خوندور چې پیسې ښه خوند کوي. دا چې دی پریوس دی 2003 ماډل. نو دننه هم ډېر ښایسته موټر دی، ډېر ښه رنګ یې هم دی. دې خوا به در باندې ووینم ډېر خوندور شورته وګورئ. افغانستان د روډو موټر نه دی دا. دې دا یو شوش ته ساتي ډیر کش غواړي. افغانستان کې چې دی د دې موټر کار یې نه دی، ځکه دا ټیټ دی ډیر او هر ځای سړکان خراب دي. او دا 2003 اکوا ده. نو زموږ هم د دې وار اراده ده له خیره سره هایبرید ده چې هایبرید موټر برای نیسو.
دیانی تا بیم ترازی چه وگریزی جدا بیخی مارکس دیا او های لکس خونه داغ دی خونده بود او دا نونس مادل دی داغ میکواده یار دا بازون تر وش پالس دا بالا نده دل بیزون ولس داغم دا مقصد واسه افغانستان کیم هایبرید زیاد سی ویدیو هایبرید مطرح دوولو شو د دیارلو شو مدلو دا کوا قیمتونه تقریبا 5400 5500 ډالر 5200 موټر تر موټر پر فرق کوي دی چوینې ستیر خوندور وریز دا هغه د دام شایسته پریوس دی دا به فکر کوم 2300 شاو خوایي شایسته جیب دی ده افرودو ده دیزرت لپاره داشت دیر خونده ور دیر شایسته رنج رو ور ولار ده یا آره و ده یه گروه که دروازی خلاصی وی دیر شموشتر مالمیش دروازی هم خلاصی دی دیخ دروازی ولک خلاصیش ده با نور چونه دروند رنج روور در دیر خوندور موتر در در چه کار نده نو دیواری با دسته لگجری لگجری موتران در بندی ویونه ما تیر وار چرا غلی و ما خطول اکارت موتران وی دیواری با دسته موتران در بندی ویونه چی تی خبل آوا ورطا بوسی از ما بخیر مخص بیری رو جد خو موتران بشایسته در بندی ویونه مخصد دیر خونده ور موتر دی بلا چکه دی خواتا بیا کواوی دی نو داغ دی بینچلی دیوان واس چی پا افغانستان کی بینتلی موتر نست نو مادل نو نین خبر چکم مادل بی خودی بینتلی ها نانو دسی شایسته موتر نست یو شای پردخ کرده یم دی وینی دا آقا دی رنگی خپل نده طول پلاستیک دی دنن دروازی بندی دی خوبیا هم داشی بدنن دروشه ما او دا آقا دی بینچلی میم در بندی ولی دی پا افغانستان کی نو موزم بس پا خپل موتر پسی گرزو تر واسه مخوش کرده نه دی داره بتا او گوره یا یا وانا وانا پا افغانستان کی بینچلی نسته ار رکم موتر سته پا افغانستان اکواده هایبرید سی چار خو یونه خوش می دیر دی خو یونه بجیت من غریبان سره نستم و یونه خو سازده و درتوان داغ را نیست داشت می رانی ولی و خو زوی زیر ای بوایده چا خبر خیر ای برید برانی سو خدا دیم نی داشت ارتوا گوری سی چار نو ده پویرم ده دی دروازی و شان بندی چی چو مردل بی دغش به در بندی ووینم ووینم ما داغ دی نور خونو سیه چار چه دینن سبا دیر مورد دی هایبرید سینرژی درائیف داغ دی موتر نو ها بی ام دبلیو یار ده ده خبره کم ده ده تیمبوزه خط ده نو ده ام ده سوی ده المرو ده کلی ده بیخی او مخی ساده شیشه یار نو نه پیرنج ده پا کم کال افغانستان ده کاره که را ولی غل مرو ولی ده ده شکلی ده شه داغه چیش ده داغه
داغه ځای د چیشت دا به زوم ټانکی داغه موږم بس ګرځو شه وسمو شي خوش سوی نه دی او به ګورو چې چیش مو خوشیږي بیا هم درته وایم چې اغلی په هایبرید سی د دی واری مو موزینا بدله ده ځکه دنیا ټوله واوښتله موږ هم باید ورسره واوښت اوف دولی دی دولی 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 روژه یم دولی نو زور غواړي خیر خدای دې وکړي چې تکلیف وکړو چې سم موټر مو په نصیب سي بس نو اوس تازه کانټینر مات شو نو پوهېږم چې څه پکښې کې دی فورکلفټ ورته ولاړ دی شان ځینې راته کوي پایم ایو چې وګمالمېږي څنګه یې سار دی بس دلته نو وینې دا موټران اکثریت اوس راته سوي دي له کانټینره دا ټوله مکمل دا قوه هم راته سوې ده اوس هر څه سوله ټوپنیانو خو یې نه وي څوغه نه پرتې دي بس نو وخت څو دوه نیمې بجې شه خوله به مو یا تاسې وینئ یا نه چې څونه وچه سوې ده ویښتانو وضعیت پر څه رقم دی داسې تږی یمه چې نور څه درته ووایم په دا 15 ورځ روژې دونه نه وم په تکلیف سوی لکه نن ځکه پر هغه 8 بجې چې راغلي یو بیا درېدلي نه یو کښې ناسته خو پرېږده په حرکت کې یو دلته ولاړ شه هلته ولاړ شه خو بدبختانه چې تر اوسه پورې مو موټر نه دی خوښ سوی کله یو اپشن نه وي په کښې کې کله بل کله موږ هم یو څه تشویشان یو نو اوس به یو ځای لمونځ وکړو هوا هم ډېره خیره نه ده نو ډېر بد وضعیت دی خدای دا ورځ په خیر راباندې تېره کړي نو تاسو راسره پاتې سي یوازې مې مه پرېږدئ تږی یمه نو نورې خبرې به وروسته کوو نور نو دغه وضعیت دی د ویشا ډېر بد وضعیت دی نو بالاخره ماښام شو روژه مات مو وکړئ موټر مو رانیوئ نو موږ ته دې مبارکي او تاسو ته دې مبارکي نو ډېره خسته ورځ وه په اخري کښې بېرته یو سرفرایز هم شو هغه په دې خاطر چې نوی موټر مو رانیوئ هایبرید مو رانیوئ دا یو نقل بدر کړه تقریبا د ورځې 10 کیلومتره په پیاده مزل مو کړی دی نن هغه هم په روژه کښې نو داسې به وکړو له خیره سره موږ به د سفر وکړو کندهار ته له خیره سره بېرته اوس روان یو د ویشه سره روژه مات مو هم دورې وکړئ نو موټر به بیا سبا په رڼا کښې در وښیو نو اوس توره شپه ده د بل ولاکې انتظار وکړئ چې چیشي مې رانیولی دی نو تر بیا د خدای په امان ښه وخت